پوښتنه وکړي چې هغه ډیر دینی رنگ لري، نه یوازې دا چې تاسو بلکې نورو درنو قدرمنو لیدونکو سره چې پوښتنه وي هم دا ډول او کنه وي وسره، نو هغوی ته به تاسو له پوښتنې او زموږ له ځواب نه ډیر څه وریاد شي. نو موږ تاسو ټولو ته د خدای توفیق راکړي چې تاسو نیکه پوښتنه وکړي او موږ ښه ځواب درکو او پرې عمل وکړو، ځکه دین چې دا راغلی د عمل دپاره ده. نو اصل په دین کې، مقصود په دین کې هغه عمل ده. الله دې موږ تاسو د عمل کولو توفیق هم را نصیب کړي. ښه قدرمنو او عزتمنو لیدونکو، تر څو چې تاسو سره په اړیکه کېږئ نو هغه به راخلو، د هغوی ځواب باندې به پیل کوو. منصور احمد صاحب ورور پوښتنه را لېږلې او ویلې که یو څوک په جمع کې له امام سره ولاړ وي نو سهوه شو څه به کوي؟ محترم وروره، که یو څوک له امام سره په مانځه کې ولاړ وو نو دې ته مقتدي ویل کېږي، صحیح ده؟ نو څوک چې په جمع کې وو د ده سهوې ته اعتبار نشته، د امام په سهوه باندې ټول مقتدیان سهوه کېږي او د مقتدی په صفه باندې نه د مقتدی مانځه ته ضرر او تاوان رسېږي او نه د امام او نه د نورو ګډونوالو چې له ده سره په جومات او صف کې شریک دي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم جوړ په خیر. څوک لکم جی؟ جوړ تکړه خیر مهرباني. څوک لکم جی؟ محمد ولی هم دی اریوب دوزینه. محمد ولی صاحب مهرباني. مولانا صاحب دغه جزوی پوښتنې لرو. وای صاحب، تاسو ټول دغه کسان چې ټول ملایان یا هغه یې چې د نصوار هم دي، نو دغه نصوار ته چې د دې مازدیګر اودس وکړلو تر ماښامه پورې خو یې دوه واره درې واره سړی نصوار اچوي، آیا اودس سره ماتېږي که نه؟ ښه، یو بله پوښتنه، که چېرته دغه ملا ته تنخواه ورکوو، آیا د ملا نیز زکات هم دوباره کېږي؟ زکات یې ډېر لمونځ موته کېږي. ښه، ښه، بله پوښتنه خو نه لرې صاحبه؟ نه بس په مخه دې ښه دې په مخه صحیح ده. نو د مقتدي سهوه کېدل ده څه اعتبار نه لري، ستونزمنه مسله نه ده. یو بل محترم ورور پوښتنه رالېږلې ده چې په امام پسې مونځ کوو، نو امام مونځ ډېر په بیړه بیړه باندې کوي او رکوع او قیام کې سړی نشي پسې رسېدلی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورور عجیب خیر مهرباني. څوک لکم جی؟ نعمت الله من مزار شریف. نعمت الله صاحب مهرباني صاحب. اور که سای من سوان بری فاتا وکي او پرستا پويش بل طرف صدا من دي طرف کمپيوټر سره سارا ګرځي کوم طرف هم وکړه. ما سلام خير وکړه. ما خير ښه. نو محترم وروره، امام چې ده هغه د ټول قوم زامین ده، نو یو چاته چې الله جهو دا منصب او مقام ورکړي چې هغه د قوم او کلي امام جوړ کړي، نو د هغه لپاره پکار ده چې هغه په ډېر احتیاط سره منځ وکړي او ټول ارکان هغه په ځای باندې وکړي او د مانځه کې ټول هغه احکام چې دي، که فرض دي که واجب دي که مستحب دي او که سنت دي، هغه ټول باید مراعات کړي. السلام علیکم مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تلویزیون غږ دم دې راځي یا ځان غږ هم راځي؟ مهرباني لکم دې خبرې کې مولا صاحب کندوز نه مډی کني ولې دیو نو مطلب ورور موږ ډېر ځله ویلي چې کله لمک سره پاړي کېږي نو هڅه کوي چې یو داسې ځای انتخاب وي چې ډېر شور نه راځي، موږ ته هم ستونزه وي او تاسو بیا پی پوهېږئ یا به نه پی پوهېږئ. نو نور درنو قدرمنو لیدونکو ته هم ستونزه وي، همدارقم زموږ د تخنیک همکارانو ته هم ستونزه وي، یو وړ ځای انتخابوي
ترڅو له موږ سره پاړې کېږي او په صفاتو کې موږ راشي. نو محترم وروره، امام چې ده هغه د قوم زامین ده او امام چې ده خلیفه ده. امام باید داسې مونځ ونه کړي که چې داسې به هم نه کوي چې بیخي اوږده اوږده سورتونه یې فرضاً په ماښام کې شروع کړي وي یا په ماسپښین کې په طبیعت باندې ولاړې خپل مسکینه خو له اعتدال نه به کار اخلي او ارکان او احکام به ټول په مانځه کې مراعات کوي. نو یو محترم بل ورو پوښتنه رالېږلې ده، وایي اهل سنت کوم مذهب خلکو ته ویل کېږي؟ محترم ورور، اهل سنت د څلور واړه مذاهب چې راغلي دي، هغه که احناف دي که حنابله دي که شوافی دي که مالکیان دي، دا ټول چې اهل سنت دي. نو دوی مالکیان یا شافعیان یا حنبلیان، دوی څوک له اهل سنت توب نه نشو ایستلی. دا ټول په حق سره مذاهب دي او راغلي دي او د ټولو استنباط له قرآن او حدیث نبوي نه ده. نو دا ټول په اهل سنت کې شامل دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. علیکم جوړی. مهرباني صاحب، څوک له کوم ځي؟ رحمت الله د مزار شریف نه. رحمت الله صاحب، مهرباني وکړه. مولوي صاحب، یو پوښتنه لرم. داسې مې اورېدلي وو چې چا د قربانۍ په نامه باندې کوم مال واخیست او هغه مال یې قربانۍ ته بیې پاتې نه شي، قرباني پرې ونه کړی شي، هغه ورک شي یا مړ شي مثلا، نو دغه شخص باندې بیا لازمه ده چې دویمه قرباني لکه دوه قربانۍ ژوندۍ قربانۍ لکه دوه نورې وکړي؟ مل د دې په باره کښې لږ معلومات که راته راکړي. وایي دوه به نورې کوي؟ دوه به نورې کوي، لکه یوه خو دې مړه شوله یا ورکه شوله مثلا، د هغې نه وروسته به دوه قرباني نورې کوي، لکه دوه پسونه به نوره لالي. داسې مې اورېدلي دي. نو صحیح ده، عزتمند شي په مخه. ښه، نو یو بل محترم ورو پوښتنه رالېږلې چې په عربي ملکونو کې څوک چې په مانځه باندې ولاړ وي خلک پسې درېږي او جمع پسې کوي. نو محترم وروره، د عربي ملکونو خلک چې دي هغه اکثره شوافی او حنابله دي. د احنافو مذهب دا ده چې د مفترض مونځ په متنفل پسې نه کېږي. که یو څوک سنت مونځ کوي، لکه عربو کې همدا مسله ده چې کله جومات ته راشي نو بس د یو چا په لاس دا اوږه باندې لاس ورکېږي، زیاتې اقتدا پسې کړي وي. نو د احنافو مذهب دا ده زموږ او تاسو چې د متنفل پسې د مفترض لمونځ نه کېږي. هر هغه څوک چې هغه په نفلو باندې ولاړ وي، هغه یا په سنتو ولاړ وي، نو که یو څوک پسې ودرېږي، د دې داسې مثال ده لکه د قوي درېدل په ضعیفه پسې، لکه د یو نه ولاړ درېدل په ناس پسې، لکه روغ په رنځور پسې. نو هدف دا ده چې د احنافو مذهب دا ده، اگر چې د حنابله و مذهب و رای همدغه ده، د یوغوی مذهب ده چې یوغوی دا کار کوي، خو د احنافو مذهب کې دا کار صحیح نه ده. ښه، وګورو. نو بل کوم ورور پوښتنه رالېږلې ده چې ښه، نو انشاءالله تعالی داسې خاصه پوښتنه بله نشته راسره د غرونو نه. یو پوښتنه یوې خور رالېږلې ده، سلما یاسمین، مننه کوو، الله مو خوشحاله کړه. او دوی پوښتنه رالېږلې چې زه رنځوره یمه او میړه مې هم ډاکټر ده، خاوند مې هم ډاکټر ده، نو خاوند مې هم راته وایي او نور ډاکتران هم راته وایي چې ما ته هر ډول اوبه ضرر رسوي، نو ما ته تیمم کول جایز دي او که نه؟ محترم، الله دې ټولو مریضانو ته شفا ورکړي او الله دې ټول روغ کړي. نو خورې که دغسې چې ډاکټر در ته وایي او بالخصوص تاسو خاوند صاحب هم ډاکټر ده او هغه هم په دې خبره پوهېږي، خو ډاکټر دا مسؤلیت د ډاکټر په غاړه ده چې تاسو رنځ یا تکلیف هم دومره سخت وي، نو تاسو د تیمم کول جایز دي. او که تاسو پخپله هم تیمم نشئ کولی، بیا تاسو لورګانې کولی شي چې تاسو تیمم در ووایي. که تیمم وزهوي خو ډېره ښه خبره، که نه خورې زه به درته وښیم. تیمم طریقه دا ده چې لاول خو زموږ تاسو د افغانانو اکثرو کورونه خاورین دي او ګرد دوړه ډېرې دي پکې. هر هغه شی چې د خاورې له جنس نه وي، که لوټه وي او که
خاوره به کار شوي خو داسې نه چې د خاورو ډیری هم جوړ کړي یا د لوټو غټ دیوال ویلې که دومره کوي چې ایله خا او یا هر هغه شی چې په هغه باندې ګرد ډېر پروت وي لکه زموږ تاسې بعضې کورونو کې په بعضې باکتو باندې ډېر ښه ګرد پروت وي چې لاس سړی پې ووهي بېخي سخت ګرد یې جګېږي که نه. السلام علیکم. علیکم سلام. مهرباني څوک له کوم ځای نه؟ حاجي بادار دی د زیاریوب نه. حاجي بادار مهرباني. دا څه دی ما یو سوال دا غږ دی چې یو ځکه په دوه ورځو یا درې ورځو په یوې لارې کې پرته ده مور وخسته او مور ستره کړه بیا زه خپله دوی ته راغلم وپتلم نو زه به څه یم چې د چا دې نابسا د چا دې پوښته دلیو او بلکه خپل عبادت را وکړي او ذکر را وکړي یو د خسب وکړه ماما دا اوله پوښتنه دې بیا راته ووایه تا یې له یوې جلکې مې په لاره کښې پیدا کړه بیا څه وشول؟ پوښتنه یې ما دا ده د یوې شپې یا دوو شپو جلکې ده په لار کښې پرته ده مور وخسته لویه مې کړه او بیا مې خپل زوی ته نکاح کوله نو زه څه وایم چې د چا دې ناسته د چا دې پوښته او چې پلار مور یې ما ته نه وي معلوم نو زه به څه وایم؟ نو زوی ته دې نکاح کړې ده که نه؟ نه نکاح کړې مې نه ده خو ما سوال راغله دا کښې هر څه خو وایي چې ما زوی ته نکاح کړله نو زه دې حیران کړم چې نکاح کړې دې بیا څه زوی ته نکاح کوم چې لویه شي. یا بله پوښتنه دې کوه ماما. بله پوښتنه دا وه چې خپله لمونځ وکړي او دا سا وکړي او ذکر وکړي هغه نه بعد چې بیا پارې کوي پارو کول ګناه دی که څه مثال دی؟ پارې څه شي وي ماما؟ محمد ولی صاحب محترم هم له پکتیا عریب نه پښتنه کړې وه نو عریب به طبعا اوس که واوره شوي ښه ښکارېږي که نه. ښه السلام علیکم مهربانی څوک له کوم ځای؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام مولا صاحب څنګه یې جوړې بخیر یې؟ عزتمن شی څوک له کوم ځای؟ لږ ځای ته تغیر ورکړه چې کله یو سل لکه دوه سوه لکه یا پنځه سوه لکه سړی قرضدار شي بیا هغه خلکو وده در باندې پوره شي هغه خلک پیسې نور در باندې زیاتوي دغه سود راځي که نه راځي؟ پوه شوم. صحیح ده. بله پوښتنه خو نه لرئ؟ بله پوښتنه لرم. وایه. الو مهرباني وکړه هغه پوښتنه مې نه کړه. بله پوښتنه دا ده چې